بسم الله الرحمن الرحيم. نن بیا بتانے سے افغان ٹی وی سے دی مطلب زبان سے تاثر خبرے کو دینن رو جی مطلب یہ چی آسی دی جرا و بات پینا کڑے دا آسی دی جرا و بات پینا کڑے دا یعنی آسی دی گیرا و بات پینا کڑے دا دی دی مطلب مطلب دا دا چی یو سنے پیو مرکیش ناستی پیو جرگیش ناستی او خبرې کوي او ترې کوي او دا سړی چې کومې خبرې کوي او ترې کوي چې د کوم موضوع مطابق د کوم شي مطابق جرګه روانې یا مرکه روانې او دا سړی له دې موضوع نه بهر خبرې کوي او د بغیر بې فائدې خبرې کوي څه مقصد یې نه بیا ته سړي ته بل چې کوم داسې مشر وي هغې مرکې شي موجودې نو دا ورته چې بس غلط سا اسې د ژیره په باد سپینه کړې ده او خبرې په کته پورته نه پوهېږي د خبرې په توره په سپین نه پوهېږي نو دا متل داسې استعمال شوی ده. نورې خبرې ډېرې دي ګران ارجانو، بیا به تاسو سره مونږ د متل په زبان چې خبره کوو. ډېره مهرباني، ډېره شکریه.